محترمو مؤمنانو ورونو دا درېمه برخه ده د هغه ورژده بیان چې ما را شروع کړی دی په مقابل کې د هغه د اخیري زمانیې د مفتینینو ا مو وسويڅینو شیطانا نو چې درخله قرآن او احادیث را ووزي او دا قران مبارک او احادیس مبارکه د پاره د اسلام د خدمت نه مستعملې بلکې د اسلام د تخریب د پاره استعمالې او د محمد رسول الله صلی الله علیه و صاحب السلام مبارک د امت د قتل او د قتال او د حقوق مابین کې د پټنې اچولو او خلقو ته د وسوسې اچولو د پارا دی د قران کریم د آیاتو او د احادیث څخه کار اخلي نو دا بیان د هغه وجد بیان دا یدرايمه برخه ده الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام علی رسول خیر خلقه محمد الامام المتقین وعلى اله واصحابه الطيبین الطاهرین أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين محترم مؤمنان التاشقوري آه دير بيالاري. او په پطبخته ډلی په مقابل کې مې پايڅه را پورته کړی دی چې ډېره جنجالي ډله ده او خلقو ته تکلیفات او پېښوي تاسو ګوري رب جل جلاله وای وي ای آیا هغه کسان چې هغه علما دي او ما وهغه ته علم ور کړی دی وهغه ته مې په قرآني کریم او احاديثو کې د رسول الله صلی الله علیه و سلم څخه ور کړی دی نلاري, دا هر کسانو هر کسان چې هغه علم نه لري یا غیر سره علم نه لري یا نیم علم لري آیا دا سره برابر دی الا تلل هو یی نج سره برابر نو تاسو ګوري نن پرڅو خبرو باندې تمرکز کوو یو خبره خداده د دغه اول دواره حدق د دې بیان چې دا وجود بیان ما په مخه راخستې دی ماتاش ته ویلی و چې هدف د دغه بیان د دغه خلقو د شکل او د چهريش کارکول دی و خل او مومنان ته چې دا د دین خادیمان نه دی او دا د محمد رسول الله صلی الله علیه و صلی الله علیه و صحابه السلام مبارک و وارسان نه دی د خلق دا وارسین د شیطان دي دا د شیطان او د يهود وارسین دي د احاديث او د آیاتو مبارکانو څخه کار اخی او غلطه مستعمله تاسو ګوري دا د دوی د شیطانی وسوسه څخه د اڅوس والو نه دي عوام خوران خو نه ماته تاسو علم عوام خوران خو په دین نه پويږي هغه د قران کریم د ساده عبارت نشي وایلی سم دم اقران کریم وایلی لا ګډو بند مات پکې کیږي دوی په رکی د خو د مسکين یو رقم د قران کریم را شروع کړي وایي د یو تر او لاړ چې دغه خبيست بوخاري شریف په حدیث ورته ترجمه کړي یا د قران ترجمه غلطه ورته کړي دا د خدای مسکین نه پدې څه کوی؟ دا بیچاره نو د دې د دې خیان او د دې خبيست د دې ذلیله جواب کول لري. دا د خدای مسکینان عوامي دغه کېډي وي ته د چافه مزابيه هغه وځي خدای مې بوخني پس په مزام د یو تر وځه به د رسول الله په مزابيه هغه ریانس زه غوا چې وایدا د ابو حنیفه صاحب یاد رسول الله په مقابل کې بل یو پیداسوی دي دا خدامسګندې په دې ځای نه پويږي دغې بیا ورته وای ويته د امام ابو حنیفه صاحب پر اکرم منځ غواړی چې وکړي کډ رسول الله پر اکرم ا الله مولا خو م مبخشه مولا خو دې په دنیا او په آخرت کې پرته شي باندې عذابونه مسله ته کې سو نه غټ شیطانانه نيست و و ایت دا نبی علی اسلام بارک پرکمل مسکه کدی مې بوحنی پسه پرکمل مسکه کدی نبی علی اسلام بارک پرکمل مسکه راسه په بخاری شریف کې زه دروشه همدغه حدیث سید نبی اسلام بارک راغلی دی دغه حدیث راغلی دی دغه حدیث راغلی دی دغه حدیث راغلی دی د په بخاری شریف کې هم راغلی دی په مسلم شریف کې هم راغلی دی او ټول دنیا د امني چې د بخاری شریف په احاديث صحیح دي هغه دا خدای مسكين حیرانسی خلاوا زه ورته ونه وای ته دا حدیث څه معنی؟ هغه وای نه مرمز ما د سترګو د تور د جانان د مدینه حدیث دی څنګه معنی مونه؟ دوی ورته ونه خدا غوي. نبی اسلام راغدغه شل منسکوي. دا څه څه دا, دا امام چې دغه کړی دی؟ دا امام زموږ امام ندي. زموږ امام چې دی رسول الله دی صلی الله علیه و صلی الله وسلم. نو نواتا... ته ته دا غره کړی چا ولې؟ اښو تاسو وای زه پښتنه کوم صحابته چا په مزاب و د مزاب کیسره دی چی شي چې په پټو سترګو باندې را وایې د 9 لایانو 6 ساعه له دې څخه لري دی د مزاب و کیسره دی چی شي صحابته چا په مزاب و امام صاحب د چا په مزاب و اخه ايريان چې ده خدای مو سكين هغه خو یې جواب نه لري اغه سره خو علم نشته دا شیطان ورته ناشته دې ته میخونه ورپیچی بیا بردیبل تره پدراس بیا یو یو شیطانی خبره را ما بین تکي وای دا خدای بندگانو مست وای وای دا خدای بندگانو دا الله سو به لريږي قران او حدیث پراته دي نو در قران او در حدیث به شت ترازو چیري رازو چې د عمر او تاسل منزو نه وروزي او زکات او حج د قران پر قران او پر حدیث باندې وټلو دا ترازو ته شونه ده ابو حنیفه غرزه ولد دی رضی الله تعالی عنہ ودا ترازو پر رسول الله او د تعالی قران کوم چې رسول الله څنګه وايي هغه شی بو بح وک د رسول الله په حدیثو په دال منزو وټلو د قران په با آیاتو باندې به د دین زدا کوم دا ګور دی واجب خبره د سبحان الله یعنی خلقته فنظر کې دا شی ورکیه چې دا خلق چې د قران او د حدیث سماس او د ځانه یې دین جوړ کړی دی د ابو حنیفه رضی الله تعالیه مبارک د ځانه د دین جوړ کړی دی مولا خو موو شر موو ذل جلال والاکرام کوم ریشو کاژه نو زباوس ودي مومینا نو ته دا خبره پر دغ باندې وغورم سره د دې چې و دې خبره ته ضرورت نه وو و اسنو د مؤمن د تخپل ځان سره حساب وک او دې خبيسانو ته دې وغوري د دې خبيسانو و تاریخ ته دې وغوري د دې خبيسانو و درواغ ته دې وغوري د دې خبيسانو و افترا ته دې وغوري چې پر پربستا پربستا مذهب او پربستا تبقيه د ملياردو علماء ودي دروغه تړي او خلقو ته د دې مذهب او د دې د دې علماء او د مذهب د دې مخداش دغه کې چې د خدای سره ګسره شریک ني ولې دي مشرکین دي نه اعوذ بالله سبحان الله سبحان الله زوته علماء او توانشي اي علماء او ستاشه دې په خدای جل جلاله قسم ویم چې تاسو د دوغو خینانو سره تاسو دلایلو ایست پر رفع الیدین باندې دلایلو سره وایست آیا دا مونږه راز تاسو دو د دوی سره دا د دوی سره دکد امام شافعی صاحب مذهب یې نوسره ده تاسو ولې د دوی سره, دو سره مناظره پر رفع الیدین باندې کوي چې دای حدیث دا خو تاسو د څه کده امام شافعی صاحب مذهب یې جوړ کړي د دسر ته مو نظر اولي پر دی بندي کوي ته د دسر بحث پر دی بندي وکړ چې ته په دغه بندي قائل یې چې مبارک علي سلام راسه نه پور تکوله ته د چلورو مذهبوسه خو ولي وته لې ته د شي واجه اعظم ولي وته لې تیار یې ماته دا اقرار وکړه چې شافعيه مالكيه حنبليه که حنفييه کله دې ترتواي چې زه په دې څولورو کې یو نه يم شته چې په دې څولورو کې یو نه یم نو دا څولور سره له خو مستا په نظر ګمرهان درغلي دي دا څولور سره مزاهب چې د جانان ټول اومه ته دغو مزاهبو سره جوړ دي دا ګمرهان دي نو هغه کسان چې امام بخاری صاحب مبارک دي نو دا خو ستاسو په نظر باندې امام بخاری صاحب مدي دي هم دغه اعتراض را لې نعوذ بالله هغه هم ستاسو په نظر باندې دغه رقم چې لیک پر دكتور دا... امم څخه افتراق کوي نو د امام بخاری صاحب څنګه احاديث منه ته دي مولا تباو बर्बाद کې ستاسو اعتراض پر امتانو د محمد رسول الله صلی الله علیه و صلی الله علیه و سره ستاسو اعتراض پر دوی باندې چې دا ولې حنفیاندی دا ولی مالیکاندی دا ولی شافعیاندی دا ولی حنبلیاندی دا اجراء خودی پر بخاری شریف پر پر امام بخاری صاحب مبارک باندې دی چاغه ولی شافعیو خطول امت په دې خبر دي چې باز دا شافعی مذهب وو سیدی په باز بجو مسائلو کې په ډیرو کوم مسائلو کې به ځای مجتهد چرسوی په هغه کې د لر اختیار وو ځکه چې دې نظر پر حدیث باندې وو د مبارک یو لک احادیث صحیح په یاد وو دوالکه غیر صحیح احادیس پیادو او د چ په کوم تکلیف بخاری شریف لیکل دی یو رب جل جل په خبر دی چې دای منلسوی د ټول امت دی من غته و ګورم ته په تاریخ کې و ګورم چې من بخاری شافعی وکنو هغه امام مسلم صاحب چې احادیس را نقل کړي هغه شافعی مذهب وکنو تیارې راسه دا زما سره دغه ومنه ته چې زما سره دا نه منې ته شيطانې مسلمانې کاپریه يهوديې خنزيري سپایه بيزوګا ته یې څوک چې د لورم زبوسه خزانه باندې کته وا مذهب چی شي دی مذهب خو مې درته دروښو وي الله دې کور خراب ک الله دې ستا هغه مشران د دې پر قبرو دې د خدای قهر او غضب وسې چې ستا سی بن 660 ټول umat په مقابل کې متاسې تاسی ګام پورته کړی دی مذهب خو مترو شو وی چې امام ابو حنیفه صاحب مبارک کوشش وکې د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم په احادیثو کې د خپل کوشش پروا وکې تول احادیث د نبی علی صلی الله علیه و سلم پر تابعین او وګرجې دې زبه وستا ستاریخ بیان کړم د د استادانو او د د شاګردانو او د د علمی کارنامو چې دې وګرجې دې د چې د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم راک په احادیث کې معلومات وکي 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 معلومات وکتل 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 هغه چې د په نظر باندې اخیری اخیری اعمال د محمد رسول الله سره ورته لاله هغه احادیث باندې له سنتون کلل چې په اخیری کې د عمر مثلا درته وایم نبی اسلام راک بیا له سنتون دی پورته کړل لکه ته مثال په توګه درته وایم دا او بيه هم که څومره د مثال نه پویږو بیا هم باید سر په خلاص کې علامه کمال ابن همام چې مصنف د فتح القدیر دی یا رب په دې مابین کې دا وی خبره ته غوړونسي د فتح القدیر عبارت به ز ودغه علماو تفشیش د مده جاهلان نیم چم لاین ک دویماته د فتح القدیر عبارت فقط عربیته ماته جوړ کی زم ما مخ بده ټول ناکرتوري د فتح القدیر عبارت د ما سره ولګی په دا عبارت په دې تور د فتح القدیر دینه پویېږي شدا یو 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 سو سوا کاله او سوا کاله اتسوا کاله باد در ابو حنیفه صاحب مبارک په مذهب کې ازان راخل کړی دی چې مبارک پڅلور پڅلور جېل وکی فتح القدير اس مبارک کتاب دی چې خلق او علم ته حیران دي کمال ابن حمام دی مبارک وای یو یو مثال تیرې ورې دا یو ښکاره جنجالي مثال غو مثلا درته وایم امام شافعی صاحب رضی الله تعالی عنه مبارک پر دې خبره باندې ټینګو چې نبی علی صلی الله و سلام مبارک چې بکله رو کوته تلي لاسونه به پور تکړل شه راپورته به سدرو کوسه هم بلا سن پورته کړل امام ابو حنیفه صاحب مبارک د عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی انه مبارک په روایت باندې وایي چې نبی اس لبارك سرمال منس کوي په اوله الله اکبر ما چې به بلا سن نه دي پورته کړی نو البته نور احاديث د نور غټ غټ کوبارو صحابه سره غلي دي چې هغه وایي چې یا پورته کړي دي نو کمال ابن حومان په د ما باندې کې په سالقه یې وای تاسې وګوري اے د امام شافعی صاحب مذهب یانو تاسو د خپل ځان سره پیښلا وکئ په دې خو به تاسو هم علم لرئ چې یو وخت محمد رسول الله صلی الله علیه و سبحانه بده سجدیه سره راپورته څوم او بل اسونه پورته کول چې بیرته به سجدیه ته تلئ او بل اسونه پورته کول دا غ عمله پریښوي کنه پریښوي د امام شافعی صاحب مذهب یان ټول توای چې بالکل دا د پریښې دي وایه نو چې پدغه ځای کې مسخره علل دغه عمل محمد رسول الله سره کریم شوې نو د دې سقته دا, دا ومنه چې عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه مبارک وایي چې ما د محمد رسول سر الله سره منسکوي په اوله الله اکبر ما څه وایو چې د تکبیر ال تکبیره ال... الافتتاح دي دا دې ما وایو له سننه پورته کول مې ته پدې سر خلاص کې چې دا نورې پرې یشه دي سیدي یو وخت یې کول د اکار د امام بخاري صاحب دا حدیث سیدي ک عبدالله ابن عمر رضی الله عنه مبارک صحیح روایت کی کدا د حضرت عمر صاحب صحیح کی کیدا د بکسدی صاحب صحیح کی کیدا ابو حریره صاحب صحیح دا مننه چې دا و په خو خو په اخر کې پریږیږي خبر په دا کې روانه ده دغه خلک دا خو زمورو د امام شافعی صاحب ما بین کې اختلاف دی اختلاف مرحمتی مuje وی خواته خبره کښو دي یبلې خواته کښو او مuje دا اختلاف چې رحمتي مطلب موداری څه دغه سلمز اېز دکو چې څنګه رسول الله کوي نو امام ابو حنیفه صاحب مبارک وایي دغه سلمز کوي امام شافعی صاحب یا پر دغه طریقه کوي دی امام احمد حنبل صاحب مبارک وایي پر دغه طریقه کوي دی امام مالک صاحب مبارک وایي پر دغه طریقه کوي دی د څلور سره مذهبونو په دغه احادیث کې جوړ شوی دی هر یو چې خپل معلوماتو کوشش کوي دی دا د حق معلوماتو یا کوشش مطابق ده محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم حركات او سکونات پروجه او په زکات او په حج او په جهاد او په مانځکه هغه په خپل کتاب یا په تصنيف کې ولیکل یا شګردان و جن لیکله نو مذهب جوړسو دا ترتیب د ارکم جوړسو مو جوای چې زموږ امامي ابو حنیفه رضی الله تعالی رحمه مبارک چې کوم خوارې کړی دی په دې حدیث کې معلومات کړی دی دغه د بوخاری شریف احادیث هم د لی دی لی دی د مسلم شریف دای هم لی دی لی دی هغه احادیث هم لی دی خو هغه احادیث ودته درته خوند ورکړي دی هغه هم د صحابه وسرا غلی دی دام د صحابه وسرا غلی دی د ذهن ودی ته تر لیدې چې دا عمل مثلا پرې یوشي دی نبی اسلام راک بر دې خاطر للی دی نو موږ وایو چې دا ایمای بو ان پیسه په صدا کو شش کړه دې د ساعه یکړه ده دغه ساعه مشت شیخ واند راکېم موږ د دې تقلید کوو موږ یې منو دا تقلید یې هم دا رقم کوو چې موږ علما موږ علماو ته یقینا اعت را کړی دی موشته احادیس را نقل کړی دی دا چې د موجو دا د امام ابو علی پاسه مبارک تقلید وکي بس اسي مخله پر پریکړه چې دی وای دا چې د موجو وای دا, دا موشته دلایل پیش کړی دی موجه در دلایل او رسته تقلید کړی دی موشته اطمینان را کړی دی بیا تقلید کړی دی موشته اطمینان را کړی دی په ټولو د لایلو کې موشته اطمینان را کړی دی همدار کم مسله ده د الحمدلله شریفه چ ا پارس د کو واجب ده د غره کم قرات خلف الامام دی دا شنو مسلی دا نور مسلی چې زمره د نورو مذهبانو په مابې کې اختلاف دی اغه د حدیثو په پرونه کې ا دغه زما زامون دغه د عبد الوهاب د محمد ابن عبد الوهاب چې چان دغه به سند د دا ډالرو د دا دینار او د درهم او د ریال زامون دغه کونیانو به ادب دا د کوم خاصه پر راګړ دیم دا خوای وي کده د احنفي پر طرز لاړې او مشرک سوی ک شفاعي سوی هم مشرک سوی فحنبلس سوی هم مشرک سوی د د د د مور د د مشرک لفظ ی پیدا کړې دي دغه دغه مشرک سړي په تاسو مخ مور څخلې و چې زما زوته مشرک پیژني ای او الا د د خدای په غضب لړل دي دغه شرک نه و دغه شرک دي او دغه شرک دي دا لفظ يهودو راکښلې دي د دې لپاره چې يهودو کاره خسته دی ودې ته ور پد دماغ ور پېچ کارې کړې دی چې خراب کده محمد رسول الله اومت په دغه رکه مي خراب ک چې موږ اسليمو وحيدين او تاسو مشرکان یې اس په خپلو په څنګه سرهښتش نو موږ دا د دې مذهب معنا داد دا. امام احمد حنبل صاحب مذهبین چي دی هغه خپل امام ته وکتل امام شافعي عصا مذهبین او خپل امام ته وکتل د امامي مالیک صاحب مذهب یانو وختل امام ته وکتل نو اړ یوت د خپل امام دلایل چې د رسول الله احادیس ورته نقل کړي دي هغه خوند ورکړي دي نو څوک په عربی سوالاره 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 او زمرد د سلورو سره مذاهبو بوري موږ یوټاله یو موږ شوا دي اعظم دي دا په مشکنه کې داخله دا خبيسان دا د محمد رسول سره په امت کې نج داخل زکه د دې چې واده اعظم دښمنۍ په مخه راخستې ده دا د څلوور سره جاهلان بولي د دې څلوورو سره مذاهب او پیرویان چې د مشرکانې بولي جاهلانې بولي ناپوغانې بولي بی علميانه بولي او ځان ته د اهله حدیث وای درواغ وای موږ اهله حدیث یو امام ابو حنیفه صاحب او د د مذهبیان اهلی حدیث دي امام مالک صاحب او د د مذهبیان اهلی حدیث دي امام شافعی صاحب او د د مذهبیان اهلی حدیث دي امام احمد حنبل صاحب او د د مذهبیانو شاگردان د اهلی حدیث دي داخلك دروغ وای د اهل د احادیثونه دي د از ما زمون پر تیاره باندې راپورتس ول سبحان الله اغه امام بخاری صاحب شد مبارک پکلو کلو خواري وکشه پکلو کلو استری تی رکلې هغه د امام شافعي صاحب په مذهب کې داخل دی او هغه شافعي المذهب دی دغه ځما مైనా دا د خدای په غضب لړلې دغه محمد ابن عبد الوهاب چې چې دا د امت دښمن دا د مؤمنانو او د مسلمانانو دښمن دا د یار لس وکاله بعده راپورته سو په هغه بخاري کې د هغه بخاري خبره را نقل کړي اعتراض پر امت کې اعتراض او برته پر ميم بخاري او پر ميم مسلمانو مبارک دی د دې مخته په دې بخاري شریفه باندې تورشه د دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیث باندې مختورشه د دې د مولا ریشو وکړه راځو ودې خبرېته د دې جواب می درک چې ته ولی و ته ولی په یو مذهب یې ته ولی د څلور سره مذهبونه نه منه زو عام زمور د څلور سره مذهب او عقیده دار کم د جاهله زوایمه شزما امام امام ابو حنیفه رضی الله تعالی انه مبارک د رسول الله صلی الله علیه و صحبه وسلم په احاديث کې پر معلومات کړی دي لکه وشه به زه ان شاء الله د غوم درته کیرکم ترتیب به مدر تدر کیرکما او تاریخ به ده درته وایم د استادانو او د شاګردانو غوش پر ونسي نو زو وایم چې کوم تک لپ چې د کښ کړی لري کوم معلومات چې د په حدیثو کې درلودل د د پر کوم معلومات په د دروسو او مذاهبو کې چانه دي درلودلې نو زو وامه دای چې دی د ماته په دې کار کې رسیدلې مال میوځي خو بیا هم احتمال د دې سچ د ازما امام دی خطا وته لې کېدال شي ډیر ګومان می پر دی دی خدای دې تباہ و برباد ک او مګر ګمانې پر دې چې د امام ابو حنیفه صاحب په پا دې کار کې رسیدلی دي زکه په قول کوم زکه پر دغلار باندې زم زه هم چې د پر دروست مارک په احادیثو کې د پر د پرمالو مات کړی مسأل... مسأل... دي ماته دایره رسیدلی مې نه چې دالېس په واجب مسائلو کې بختا وته لې چې دالېس زه نه وایم زکه چې د فقې مسالې چې دي دا پر غالب ځوان باندې بنه دي خدای مو خراب ک خدایمو ریسو وکړه د فقې مسلې چې دی پر غالیب ځوان بنادي دا رکم مسلې لکه مسلمان د د خو یقین دی الا تلا و اقیم الصلاه مسلمان وک دا رکم دا رکم مسله لکه زکات و اتو الزکات د غالیب ځوان نه دی دا یقین دی ولې په قران سره حساب دی دا رکم چې اولاد له هوای ولې الناس ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا دا حج په قران ثابت یقینا قطعا دی ثابت دی دا غره کوم روژده دا, دا غره کوم جهاد دی دا غره کوم نور دا فرایست چې ښکارا راغلي دی هغه ښکارا راغلي دی اوس په طریقه کې خبره ده چې څنګه یې کوله دا غه طریقه چې ده زما ګومان پر دې باندې غالب ګومان تر لري چې دا غه طریقه امام ابو حنیفه صاحب څهز دا کړل د محمد دو مبارک اسلام د احادیثو سره د امام شافعي صاحب مذاهب یې وايد شيعه دا وګومان پر دې ته لري چې امام شافعی صاحب څه دکړی دی د رسول الله ص ان امام مالک صاحب مزابيان دا وایي چې هغه څه موري امام فز دکړی دی د طریقہ د امام احمد حنبل صاحب مزابيان دا وایي چې هغه څه دکړی دی زالیمه په دې طریقہ کې موږ سره اختلاف دی خدا دې رښه وکاج ت ت است اصله د تخریب د دنبی ته د دې نو زه که زه وسوایم ما چې دا ماته چې دا طریقه په نظر را لوش نو زه ولې دا طریقه پرېږدم زه خو د شي نه دي چې هغه حدیث لوینم خو البته ماته د ازما مشر د ازما استاد د ازما امام چې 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 صحابه یې دي لیدي هغه چې دا کم حدیث د غکړي دي زه په هغه حدیث وسېزم دا حدیث می پرېږوي په هغه حدیث وسولانم نو ما کم بتکارو کې خدای دې شوه وکړ چې ماته وايي وته بوخاری نه منه نوځم په بخاري کې چې دا حدیث راغلي دا سیدي خپرې شوې دي دا کار او یا پلانې حدیث چې راغلي دی نبیعرسنا مرک دا کار د تعلیم د لپاره کړی دی یا پلانې وجده یا پلانې وجده دغه علم بحث دي دا پر دغه پر دغه ویچو پر واتس اپ پر, پر دغه باندې دا مسلې نش پینی ځکه خدای مخرب ک داومت وسوسه مورچوي دا اومه مخراپه وي قسم پرب د کعبه چې تاسو مباحو د میاست جنم د مدینه صلی الله علیه و سلم جو مارک وای او هرغه څوک چې تاسو تراسی او تاسو اتفاق پر یو سړی باندې وي او دای غوړې چې تاسو ډله در خراب کی تاسو اتفاق در خراب کی تاسو قوت له منځه یو سی فقتلوه قتل کی تاسو مباحو د میاست خدای مخرب ک نوزات څنګه دې مځبص مخوارم کته واغه احادیث زو خو دی ختمه احادیث دي ماته دغه احادیث څنګه درکړي دي امام شافعی صاحب اغلب <سؤال> مذهب ټینګړي دغه مذهب یانو هغه ته احادیث څنګه ور کوي خدای احادیث زم د احادیث سمخنه اړه او ما غایم نه اړه یې نوزات نسملج ته ولی لازمه حقسنه منې ودارکم خدای نسم کولای شم بلاسون پورته کوم ام بیانه پورته کوم په دوړ خو عمل نه کیږي زما امام وای چې ما خوارک شریه د ماته معلومات سوي دی پریښو یی د ذکر امام شافعی صاحب و خپلوا مذاهب نو توایي چې ماته معلومات وکي خوارې مې شریه ده ماته د معلومات چې د دکار نه دی پریښي ټول اختلاف د ټولو رسل مذاهب پر دغه را کم دي زکه موږ یو مذاهب څنګه وو په ټولو سره خو عمل لکیږي په وپلا شیطان چې د سوال کوي ستواله دا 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 ز څلو سره مزهب منن په څلو سره څه څنګه عمل کړي زما زه خو دا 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 د تلاج لوب د دین سره به په خندو مسخره جوړ کړې دا دې د دې سوال جواب ستو ته وتاول یو مسافتن کړې راځمuje بل خبرې ته ستوا مجتهدين خډیر دي دې دا سوال ته دي ګوره جاهله څو یع مجتهدين خو ډیر چیر څه وي دي د څلور مذاهب وله جوړسوي ته ها په دې په څلور مذاهب چې جوړسوي دي دا د اعتراض پر څه ش باندې دي د د دې په اسراری معنويو باندې ته په یو جهاله تو خو د کرامات او څخه د اولیاو منکريه درواغه وا چې وا د کرامت ته ولي منم درواغه ما زه په خول یادایه دا څلور مذاهب چې جوړسوي دي دا پدی باندې دي دربع علم خبر دربع علم پدی باندې دي خبر دی الله پدی خبر دی چې دا 3 سر مزاہی بولی جوړ سی بیم د دې سلور سر مزاہیبو ته ګورم د دې سلور سر مزاہیبو نور مثالو ته ته ګورم چې دا د دوه سر په ولین کې دک نه دي راځه څلوور مقرب ملایکه د الله د طرفه سه څلوور مقرب مقرب ملایکه دي میکا ال علیہ السلام اسرافیل ال علیہ السلام عزرایل ال علیہ السلام جبرائیل علیہ السلام ورک دا څلور مقرب ملایکه دي مذهبونه هم څلور دز ما بدایە څلور خلفای راشدین تیر څه ودی د محمد رسوله ص ورک څلور خلفای راشدین و حضرت ابوبکر صدیق صاحب حضرت عمر صاحب حضرت عثمان صاحب حضرت علی صاحب څلور مذهبونه هم جوړ څه ودی څلور کتابونه د اسمانو او سغت کتابونه راغلي دي خدای دې تبا او برباد ک څلور کتابه د اسمانه رانه جلسیو دي تورات انجیل زبور قران څلور مذهبونه جوړسیو دي په دې پسربني څوک پېږی کال څلور پښلدي پسرلې دوبې منېژمې درمهشته یو د دربل د دربل د څلور پښلدي مذهبونو هم څلور دي څلور اصول د دین دي قران کریم احاديث اجماع د امت څیر ته احاديث او په قران ثابته ده او قیاس څلور اصول د دین دي مذهبونو هم څلور دي د محمد ابن عبد الوهاب زو په دې اساس ار نخلاسیږم د الله لپس څلور دی الف دی دوه لام دی هید مذہب نه هم څلور دی جاهله لپس د رسول رېده سند دی وو دی لام دی دا څلور دی مذہب نه هم څلور دی جاهله قران ته وګوره قاف دی رېده الف دی نون دی څلور تور دی مذہب نه هم څلور دی جاهله حدیثه وګوره هېده ح دال یا ثا څلول تور دي هېده دال دی هېده ثېده حدیث مزبونه هم څلول دي جاهله په اسلام کې څلول شجه او مشتروادیه چې څلول شجه په نکاح او زاته نشته یو ځای کولای مزبونه هم څلول دي جاهله څلور میاشتې په قرآني کریم کې محرم میاشتې دي منها اربعه حرم مزبنهم څلور دي جاهله څلور میاشتې به په ربيعت کې راځي ربيع الاول ربيع الثاني ربيع الثالث ربيع الرابع مزبنهم څلور دي جاهله څلور کمه انسانان په دنیا کې پیدا سوی دي یاو انس بাজি انسانان داشو چې نیو مور درلود نه پلار درلود د ادم اسلام بارک بাজি انسانان داشو بাজি انسان هغه د چپلار درلودي مور نه درلوده لکه حوار رضی الله تعالی <سؤال> عنها مبارکه بaje داسي پي داسي ودی چې مور درلوده پلار نه درلودي لکه عیسی علیه الصلاۃ والسلام <سؤال> مبارک با جذاد انسانان چه امور لري امپلار لري څلورکمه انسانان په دنیا کې بيداسو وي دي مزبونه هم څلور دي جاهله څلورکمه اولادونه الله پاک ودي خپل بندگان ته ور کوي چاته ور کوي چاته زوي ور کوي چاته دواړه ور کوي چاته یو شی لا نه ور کوي مزبونه هم څلور دي جاهله دنیا دال نون یا الف دا څلور حروفه د دنیا د دنیا مژبونه هم څلور دي جاهله اخرت ته وګوره الف دی خا د ر د ت دا څلور تور دي, دي. مژبونه هم څلور دي جاهله دنیا او اخرت دوا نمې دروښول د دنیا تورم څلور دي د اخرت تورم څلور دي ثواب ته وګوره سید واودی الیبدی ابدا سا واو الف با چلوور توریده ثواب چې الله تعالی موږ ته ثواب راکې د خپل عمل دا چلوور توریده مزهبونه هم چلوور دی جاهله عذاب چې الله تعالی ګناګاران او بدبختانو ته عذاب ورکې د دې تورې هم چلوور دی عین ذال الف با با شفاهرت کې عذاب ور کوي دمس ولور دي جاهله مذهبونه هم سلور دي جاهله مؤمن څلور حرف دي م م د و د يا م م د امزا دي م م د ن ن دي مؤمن څلور حرف دي کافر کاف الف فا را څلور حرف دي لفظ د کافر مذهبونه هم سلور دي جاهله په دې اسرار ته نه پېږه با اسرار تاسو نه معلومېږي دا د خدای تعالی جل جلوه په د, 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 د رسول په امت کار ملره دا د هر لسو وکاله چې پر د رسولو مذهب ورچې دی دی دي د ټولو س خدای تعالی خوشاله دی هرغه مذهبي هرغه مجتهد ک په خپل قول کې رسیدلی وو په خپل قول کې کدی رسیدلی وو یعنی خطاوتلی نه وو دا نويسله مرک په حديث کې چې دا معلومات کړیو په هغه کې نه وو خطاوتلی الله تعالی دوا ثواب ورکي کي که خطاوتلی وو یو ثواب ورکي او زمور د ټول سره دا عقیده ده موږ نه وایو چومکه دا ابو حنیفه صاحب مثلا رشیدالدین المیزه کې دا لري خطاوتلی دي موږ نه وایو چې زمون ابو حنیفه پر حق باندې دی رضی الله تعالی عنه مبارک دا نو ټوله باطل دي نظر امام شافعي څه مذهب اندازه شوي لکه امام مالک <سؤال> صاحب مذهب یې انداسي وای چې موږ پر حق یانو ټول باطل دي تاسو جاہلان تاسو ګوندې خرابهم پنړی کې پیدا شوی یې تاسو ځان پر حق باندې بولي او ټول umat پر غلطه باندې بولي چې څلور مذهب دي دا ټول تاسو پر غلطه باندې بولي تاسو پر کوم خرو جاہلان مون په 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 دنیا کې نور پیدا شوی د مسلمان په پوش کې تاسو په کوم مخه قرآن وایست تاسی په کومه خلابه نه احاديث د رسول الله صم درکواس تاسی په کومه خلخ خلقه تاباسی چې د د مذاهب وسمه قرأوی فویو کې داخل ک په عربی کې چې داخله کې ته شرک بولي نو په دې شرک دي امامي بخاري صاحب مبارک داخل کې کې ته شرک بولي په دې شرک دي امامي مسلم صاحب داخل کې په دې شرک دي دغه د دغه صحاحه مسنفين ټول داخل کړل ظالمه نو در دې چې تدې په شرک داخله بولې ته د اسلامه خارجي ته د امه محمد عليه صلوات و سلام بارک د لوی سوته لې زه هغه نه پو هغه سترتب انسان ته حیرانه مم څه کوي په ورځ د اخرت رب جل جله پښتنه استاش سوکې دغه چې د دې شاګردان دي چې ساسي پښتنه وکې چې شه درلس درلس نیم سوا کاله دا umat پر دغه چلورو طریقو باندې وچلې دی او هغه ابو حنیفه رضی الله تعالیه مبارک چې د صحابهو پر پر هغه صحابهو پر سترګو یې سترګې موشته وی چې دا هغه مبارک سترګو رسول الله لیدلې و او هغه ابو حنیفه چپرهغه استرګو یې سترګې ومشتلې چپهغه استرګو یې ورسول الله ته کتلې و اغه ابو حنیفه شیخ اسماعیل خبس وای وای د مولې ابو حنیفه دی او دا ابو حنیفته کنزلقه رضى الله تعالیه ظاهيري خوایي وای موږ احترام لرو الله پاک دی فورز د اخرت زمړو ستاس سره حساب وکي قسم پر رب د کعبه کې احترام لرم قسم په خدای چې بدبند وای دشمنه دشمني دی د اغه ابو حنیفه دشمني په مخ را خستې ده چې د رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابه او دعاوی ورته کړې دي پر سره لاس ورته کړې دي نورمان صاحب <applause> او په خپل د تاریخ کې دا خبره راغله ده چې د ابو حنیفه صاحب مبارک پلار وای چې دوی چې پیداه وسو امام ابو حنیفه رضی الله تعالی عنہ مبارک چې پیداه وسو وای ما حد 43 مبارک ته وروري هغه ژوندې و وای هغه پر سر لاس ورتهرکی دعای ورته وکړه او دا ټول محدثین په دې باندې قائل دي ټول امت په دې قائل دي چې امام ابو حنیفه صاحب مبارک په اتیا سنه کې پیداه وسو حضرت انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ مبارک ژوندې و لانه سوحابه اتج کنا سوحابه دا مبارکان ژوند په تاسو ویده حتی په بعضو روايات کې راځي چې د سحابه او سده بعضي احاديث رنقل شوی دي نو کستاخه الله جل جلو په ورځ اخرت پښتنه وکي چې دغه سړی چې ټول امت یې شاګرد وو او پینځه اویا پساده امت پر دغه تیقا باندې وو او تاسو یو کونی د محمد ابن عبد الوهاب د دا ډالرو د دا د د ریالو د دینار بچی هغه درته ولاړو او تی د دونه غټی لارې سواره وله او په تا دا اقرار کوي چې پلارم کافر ونی کمه کافر او زه اوس مسلمان سم دا ستا عقل پچیری وکستاس مولا پښتون وکي ستا په عقل کې دونه پچی پر تی دي کله چې اخر زمان سو چې د دنیا اخیری حالات پټنی او څواره سېدلې ولا شاربا علی یدی مقدمه د اخرات تاسو په سترګو وینئ په ټوله د نړۍ اسلامي نظام نشته هغه به ګناه شومم هغه به ګناه شوم چې په خپل ډوډوی پر حیران دي او په هغه بم باندې ټوک ټوک سي چې امریکایانو په واشنگټن او په نیویارکی جوړ کړي دي په هغه بم باندې ټوک ټوک کیږي کپاشام کې شهیدانې же موږ ماولونو <سؤال> ما خون دیدې کپ په عراق کې شهیدانې же کپ په پښتون کې شهیدانې же کپ په افغانستان کې شهیدانې же دا کنيان خدا څخه چې د دې امت پر سر ناس ور تیر کې دې به د دې بلخوا دولورتنی ولې دی وای کاپیران سویاس <سؤال> هغه وای کاپیرانو پر موږ بمان وره یي کاپیر بمان را به دی وري ز څنګه مشرکم دا ورته وای یا مشرک سوه <سؤال> <سؤال> ته دا چاپر لار روانه ته دا حدیث دیونه چې په بخاری کې راغلی دی دا غریان چې غوي زفه حدیث نه فیا جماعه زدا کرا چې په لاکه سمورې زمزمر د مسجد تم لاسره خبره وکه ورته دا بل علي مسره وکه واه هغه دې کړ ته در واه هغه نه په پيو ځکه مې کړ ته ملامت کړي دي د پلانې سره مې مناظره وکړه اومې دروي د پلانې سره مې مناظره وکړه اومې دروي زمامه نه پرچې شته مناظره کا یې زه هغه نه اپوښو لته حیران چې دا استفسار پر ربع لدین باندې مناظره کوي رافول لدین خو د امام شافعي صاحب مذهب مذهباني زه استفسار پر دې ولاره مچتد چې واځه اعظم وولي وته لې تا وولي د امکې څخه ځان ایستلې ته خو امتي نه د محمد رسول مرک کته امتيه تراسو ودی غټه ټولې تر داخلسه ته دغه ټولې تاریخ وولي ځان ایستلې دي تستاج مختور چې په دې بخاري باندې دره بخاري چې مذاهيب ولادر تراورس ول پخپلو لاسوي لیکل په شفاو په ورځ باندې بدی په یوي وحر پند لیکل د امام بخاري صاحب پا مخ... پا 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 بخاري په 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 لاکاو په میلیارډو بخاريګانی ولیکلې درته او درته پر راورس ول نن ته وهغه ټول امت په ګمرا منځو وای خدای دې خانه خراب کړ نو زه واغه عقل او هغه دماغ ته حیران مشو ته غوژني وری ووسنک سرازه دا خبر پر دیزی باندې پرېږد ووس په نوو دغه خاطره د امام ابو حنیفه صاحب رضی الله تعالیه مبارک زاد خپل مذهب د امام ابو حنیفه صاحب د دی پیروانیمه الله جل لهوم دې دغه ابو حنیفه صاحب سنجلک په اورځه رات مولا د تاسو ته د محمد رسول الله برک شفاعت نذر نسفکیه زم ما زم ابو حنیفه به ان شاء الله د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم وګلت ولاری تاسو به د حمانو د فرعونو د شدادو د محمد ابن عبد الوهاب د اوغه بیسانو سره یو ځای ولاریس په ورځ د اخرت خدای موږ رښتوا وکاجر محترم مومنانو د امام ابو حنیفه صاحب و یو څنکې بیان ته غواژو ونسي امام ابو حنیفه رضی الله تعالی عنہ مبارک په اتایم کال د نبي اسلامک د هجرت اته کاله تیرسیو شدې د مکه مزومیسخه یو مدینه منوريه ته هجرت وکړي د دغه هجرت او د امام صاحب مبارک په مابین کې اته کاله تیرسیو کله چې د مبارک پیداسو یانګی د نبي اسلامک د مرګ او د پ مابین کې د مرګ د وفات او د پ مابین کې بیا اویا کال او یا بنش پته کال او دا تقریبا ش د هجرت اوس چې د مبارک ژوند کړی دی لس کال دی نه کال دی اته کال دی قومه په ځین کې ناراضه احادیث کې راغلي دي دونه وخت کې رسوي وو دو د دوه د رسول الله صلی الله علیه و سلم په ماضین کې چې دای پیداسه مبارک امام ابو حنیفه صاحب مبارک مورخین لیکم دا ټول محدثین شیوخ علما لیکي چې دای چې پیداسه په دې کې هغه اتا کس صحابه جوندې وو په بآځو روايات کې راځي چې د امام ابو حنیفه صاحب رضی الله تعالی عنه مبارک د صحابه وسهم احد الثوري د لیدیم پ نوور علماي کرام بیا وای چې یادې کښې روپا وختیم مطلب په درونی وسنکه په درونی وسنکه حضرت انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه مبارک په څه وی دي په درونی وسنکه چې امام سبو مبارک د درلس کاله او ملي دې خبره نه ده چې په درلس کلمه کې دي د د امام د حضرت انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه مبارک احاديث او رضی له په دې کې هیڅ مشکل نه راځي چې د درلس کاله د هغه کاله کښې قران یادې یي د دلسوکالو امام شافعي صاحب مبارک او متاذه امام مالک صاحب ټوله یاد کړ په پینځه لسکلنۍ کې امام شافعي صاحب مبارک ته خپل وسطاء امام مالک صاحب مبارک او امام شافعي صاحب ته په پینځه لسکلنۍ کې چې د پینځه لسکلو امام شافعي صاحب د فتوا اجازه ورکړه نو امام امام ابو حنیفه صاحب چې په خپل امام شافعي صاحب مبارک او چې دبسته مذهب مشر دی هغه وایي چې دا ټوله خلق چې دی داد دا ابو حنیفه رضی الله تعالی عنه مبارک اولاد دی په پیقه کې پیقه فیجنې دا کوم دران کو نان خو پیقه هم نه پیجنې پیقه چې ده معلومات دی د مبارک علی سرات والسلام د وری پیقه چې ده معلومات په هغه احکامو کې په هغه اوامرو کې چې الله پاک او نبی اسلام مبارک ته ور شوول دي چې لمنز دی روزه ده زکات دی حجدی جهادی میراثی د مورپلر حکومت په دغه کې معلومات کول او د هغو طریقې издکول د هغو په طریقو باندې سر خلاصول پر هغره کم من د کول پر هغره کم من د издکول پر هغره کم من علم راوستل دغه تفقه وایي زکه چې نبی علیہ السلام راکوایي من یرید الله به خیرن یفقه فی الدین چاته چې الله پاک جل جلاله اراده د خیر وکړي الله پاک جل جلاله ودته فقاهت په دین کې ورکي نو امامي ابو حنیفه رضی الله تعالیه مبارک امام شافعی صاحب خپل فقائل دي چې د ټول د ټولو خلقو د پلاړ دي په پیقه کې ټوله اولاد دي نور غبور باندې رازم دماغ می ستور ان سو حالاته د پرتاژ باندې رحم وکي د درې محاسبه بیان ده د درسره وساتې او دا یاد ولري چې د ازما دغه بیان چې هر سره اوري د سره سجټوله بیانونه اوري چې به د د محمد بن عبد الوهاب چې چن به د وي پیجنې دا وهاب بیان به د وي پیجنې سره پخلاص زبر ټول خبرو باندې ان شاء الله رازم د ان شاء الله زبر د حق د حق څخه مخ وانه ګرځوم په حق څه چې مخ ګرځي هغه بشیټانی په حق چې ستر کې پټي هغه بشیټانی په حق چې ستر کې پټي هغه بنافق وي قسم پرب د کعبه ک دروغجن پیر راوونه قسم پرب د کعبه ک ټک پیر راوونه څوک چې په اولیاء او په شې درواغ وای هغه هم درته ثابتوم بدعتوم درشویم د شرک معنا هم درشویم شرکوم درشم چې شرک څه شته وای دا څوک را زیاره توته ځي پر څره کمطريقه باندې ایا دا حقيقي مشرکین دي کنه دي دام درته درشایمه ته دوی درواغوم ته درته درشایمه ته دوی بیان پر داګه دته غرضوم دغه شي مشارف در خلاصوم لکه په دا خبرو چې مسر در خلاص کی پاته سو کمه تیاره خبره چې ما درخله وږه زما درد کیه او دا دغه شي خبيسان دي دا چې و دې خلکو ته زه سپک نکم د دوی چې عزت او ابرو وروانخم بلکه هم خلق د دی خلقو سمخه نا ګرزي چې قرآن په خلق خلقو بيڅ زغلي احاديث په خلقو بيڅ زغلي خلق خطاباشه په قرآن او په احاديثه خطاباشه نو زمو مجبور هم شو خلقو توام چې دا هغه خلق دي چې قرآن او احاديث شوې ولیدب زدد دي زدد دي سرقه تعن نپر الحمدلله باس کوم چې دملاو ورسته الحمدلله ويل کیږي کنه ويل کیږي نپر رپلیدن بحث سر کوم نپر قرات خلف الامام بحث سر کوم نه پر دې باندې <سؤال> بحث سات کوم چې لاسونه چیرې پر سناي <سؤال> ونه سم کې درنامه لاندې پر دې به زباس نو سره کوم زه دا سره پر دې ځګه د شواډه اعظم ولې وته لزمه زه په دې شواډه اعظم ته وایلم را داخليږه ته دا مقلد کېږه ولې نه ته دا شافعي مذهب یا حنفي مذهب یا مليکي مذهب په دغه کې ونه داخليږه یاره په هغه کې داخل څه بیا راز ما سره خبره وکړه راغوم زه زساسره خبرونه کوم دا ځان د پاري زنه په یي بولم صل رم بها ذا صل رما بخه کی د د دی بیان ان شاء الله کہ امام ابو حنیفه سب مبارک پر معلومات در تہ درکم یا برو سفر مخ پس زو وصلی الله تعالی علی خیر قلقه سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا وإمامنا ومولانا أولانا وأعلانا أفضل المرسلين وسيد النبيين وسيد المرسلين وخاتم, وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين